سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. خدای دې وکړي چې تاسو به روغ او جوړ یاست. په نننۍ درس کې غواړم زموږ د یو زده کوونکي پوښتنې ته جواب ورکړم. هغو زموږ څخه پوښتنه کړې وه چې څنګه کولی شو موږ د وای فای چې کونکټ شوی وای فای د دغو پاسورډ موږ هیک کړو یا یې هم پیدا کړو. نو غواړم نن دې یوه پوښتنې ته جواب ورکړم. خو که چېرته تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو پورې تاسو زموږ له راتلونکو کومې زده کړې چې دي په خپل وخت او له ټولو څخه تر مخه خبر شئ. نو راځو پیل کوو یې وګورئ. مخکې له دې نه چې موږ پیل وکړو زه غواړم د یو څو نقطو یادونه تاسو ته وکړم. لومړی خو وګورئ د په هغو صورت کې دلته امکان لري په دغو طریقه باندې چې تاسو په لومړي ځل یو ځل دغو مربوط وای فای چې دی دغو سره کنکټ شوي یا هم وصل شوي یاست. د مثال په ډول سره که هغه مثلا هغه یو کور دی چې هغه وای فای انټرنیټ لري یا هم هغه یو دفتر دی یا هم هغه زموږ یو ملګری دی د مثال په ډول زموږ یو ملګری دی هغه پری نیټ لري خو صرف تا ته غواړي چې یو ډیوایس یا یو کمپیوټر یا موبایل تا ته انټرنیټ درکړه هغه هم د محدود وخت لپاره سمه ده. نو که ته غواړې چې د هغو نه واقعیت استفاده وکړې نو صرف په یو ځلې به دې په کمپیوټر کې هغه تا ته پاسورډ دایر کوي او وروسته به دې په خپل موبایل یا خپل هغه کمپیوټر کې بلاک کوي ځکه ته خپل حد پورې تا ته هغه انټرنیټ درکوي. خو ته په دغو وخت کې که 15 دقیقې دي که 10 دقیقې دي که 2 دقیقې دي په یو ساده کود څخه کولی شي چې دغو هغه وای فای پاسورډ ته ترلاسه کړي. نو ټولو نه د مخکې موږ څو سی ام ډي راخلاصي وو. په دې ډول څه وګورئ سی ام ډي په هر کمپیوټر کې موجوده ده شتون لري نو کولی شئ تاسو ترې استفاده وکړئ. دلته یوازینی شی چې ډېر مهم دی هغه سپیل دی چې تاسو باید ډېر دقیق وي. ایکس باید اشتباه په هغو کې ګنجایش ونه لري. او دومه خبره تاسو باید د انټرنیټ کوم چې دی مطمئن شي چې وصل شوی دی او نوم یې سمه ده چې موږ نوم کوم چې دی کابل نیټ په نامه باندې دی. نو د ټولو نه د مخکې تاسو به ولیکئ سمه ده نیټ سمه ده وګورئ سپیل ته به ډېر مطمئن وایي اس ایچ وروسته به ولیکئ ډبلیو ایل ای ان په دې ډول سره او وروسته تاسو لیکلی شئ چې شو سپیل ته به ډېر متوجه وئ سمه ده او بیا وروسته د شونه تاسو لیکلی شئ پروفایل په دې ډول سره سمه ده. وروسته به تاسو ولیکئ نیم ایکوال یا هم مساوي دی. دلته به تاسو د هغو وای فای نوم ورکوئ چې د تاسو سره کنکټ یا وصل دی. د موږ سره وصل دی کابل سمه ده نیټ په نامه باندې وصل دی. نو غواړم د دو پاسورډ پیدا کړم. بیا وروسته فاصله وروسته زه لیکمه چې کی سمه ده او ایکوال یا هم مساوي ده د چوشو سره د کلیر سره. نو په انټر بټن سره به تاسو ته مربوط ټول معلومات راشي. وګورئ سمه ده دغه مربوط معلومات دي چې تاسو د یو وای فای کې ضرورت ورته لرئ. خو پاسورډ وګورئ دلته مشته دی کې کانټینټ سمه ده په دې ډول سره به تاسو دغو پاسورډ کې چې کله تاسو د پاسورډ ترلاسه کړله وروسته کولی شئ په بل موبایل یا په بل کمپیوټر کې دغو پاسورډ طریقه هلته ننوځئ یا هم هغلته لاګین شئ. نو وګورئ دلته مشتري کوم لیمیټ یې دی یا هم رومینګ ډیټا ټول هغه مربوط معلومات دلته موجود دي چې دا کوم وای فای اوس موږ سره وصل شوی دی سمه ده وایرلیس لاین دی سمه ده. نو پاسورډ دلته دا دی سمه ده کی په نامه او واقعیت هم همدغه پاسورډ دی. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ د مربوط وای فای چې تاسو سره په لومړي ځل وصل شوی دی د هغو پاسورډ هیک کړئ. نو تر بل یو راتلونکي ویډیو پورې تاسو په پاک رایت باندې کې چارې ولاړئ.